والکه جان دادا زلمیا ناظر صاحب ته زما لاسونه په ډوډۍ پخولو باندې دروازه خلاصه ده راځه. ستړی مه شې ناظر صاحب، دلته په دغه سوپا باندې کښېنه. خواره مه شې لکه چې زامن دې په کور کې نشته. ټول خواران په کار پسې وتلي دي. ښه مطلب چې روغ وي. سلامت اوسې. څه وکړم که نه راځم یو غم او که راځم نو ویرېږم چې ته زما په راتګ خفه نه شې. سترګې په بڼو نه درنېږي. موږ په میلمه هېڅکله نه خفه کېږو او ته خو بیا زموږ د کور او کلي سړی یې. والله څه ووایم په لاره کې چې تا کره درځم ډېر په کار یم، خو چې په تا مې سترګې ونښلي هر څه رانه هېر شي. نه په ژبه بیا ترخه راځي، نه مې خوله په ترخو ګرځي او نه مې مازغو ته ترخه راځي. هر څه راته خواږه خواږه شي. ناظر صاحب څو ورځې دنیا ده، په ترخو به یې نه تېروو. وایي ښه خوی به د سلطان کړي، بدخوی به د په ځان پورې حیران کړي. وایم زما د زړه خبرې دې وکړې زینبې، ستا خبره هم در ده هم مرجان هم الماس ده او هم لال د بدخشان. ژوندی اوسې په خپله ښه سړی یې. څنګه پستې ډوډۍ پخوې؟ ویم چې له خوړلو نه والله چې تماشا کول خوند کوي. وی ناظر صاحب زما فکر نه و، ما د ډوډۍ ساعت هم درته ونه کړه. واخله دغه ډوډۍ وخوره. نه نه زینبې حاجت نشته، دومره ډوډۍ مې خوړلې چې تر ستوني پې مې وړم. خیر دی دغه یوه مړۍ خو واخله، د تناره د سر ډوډۍ مزه کوي. ستا په خاطر مې یوه ټوټه راوالم. زه ګویا راغلم ویلی نه شم خو مجبور یم چې بیا یې درته ووایم. ته چې راغلی زه پوه شوم چې بیا د غوایي تاوان پسې راغلی یې. نه زه نه یم راغلی، خان صاحب رالېږلی. هغه راته وایي چې تاوان ته یې واخله. زما کله زړه کېږي چې ته یو غیران تاوان ورکړې. پوهېږم خو دغه دومره موده کې تا ونه وی چې د غوایي تاوان څو دی؟ 1 افغانۍ ده که 1000 افغانۍ؟ خیر دا کومه خبره نه ده، اوس به یې درته ووایم. او ته مونږ پوه کړه چې مونږ په خپله لاره چاره وپوهېږو. زه به د خان صاحب څخه تپوس وکړم. سمه ده، یو ځل د غوایي قیمت معلوم شي بیا به یې مونږ مخه ګورو. وی دا خو ډوډۍ رانه وڅڅېده. ډوډۍ دې وڅڅېده؟ خیر زه اوس دنه رخصتېږم. ښه چې ځې واخله دغه یوه بله ډوډۍ هم واخله، په لاره کې به یې بیا خورې. ډېره پسته او خوږه ډوډۍ ده. چیرته ځئ؟ خیرات خدای چې داسې په خپل سر روان یې. وروره دا ماشوم مې ناجوړه دی، کلینیک ته مې راوستی چې ډاکټر صاحب یې وویني. ډاکټر صاحب اوسګار نه دی، دی خوا راشه. ته څنګه سړی؟ موږ څومره د لیرې ځایه راغلي یو او ته موږ نه پرېږدې. ډېرې خبرې مه کوئ. ومې ویل چې اوس اجازه نشته. څنګه اجازه نشته؟ زما ماشوم مري او تو اجازه نشته؟ دا کلینیک د همدې دپاره دی چې مریضان پکې تداوي شي. راځه زرمینې راځه چې ننوځو. دا څنګه سپین سترګې خلک دي چې په وچ زور ننوځي. هغه د ګلالۍ ته ودرې چې زه ورته غږ کړم. نه مه کوه په خپله دې خوا راله. السلام علیکم، خیریت خو؟ څنګه راغلی زرمینې؟ ګلالۍ جانې خدای دې ښاده که، پلوشه لور مې ډېره سخته ناروغه ده، وضع یې ډېره خرابه ده. راځئ چې د ډاکټر صاحب کوټې ته ورشو، معاینه به یې کړي. خدای دې ستا سره ښه وکړي. ښه دی چې ته یې که نه موږ به څه کول. دغه کوټه ده. ډاکټر صاحب دغه ماشومه ډېره ناروغه ده. ته راوړه خورې په دې چپرکټ واچوه. ښه ده ډاکټر صاحب. څه ناروغي ده؟ ډاکټر صاحب اسهال ده او تبه هم کوي. څومره وخت یې وشو؟ ډاکټر صاحب ډېرې ورځې وشوې. ډېره کمزورې شوي، د وجود اوبه یې بیخي کمې شوي. ته وګوره دا د لاس پوستکی هم زیړ شوی او هم مړاوی شوی. ډاکټر صاحب څنګه وشي؟ مه وارخطا کېږه، خدای به خیر کړي. دارو ته هم حاجت نشته، یوازې ORS محلول ورته ورکوه چې د وجود اوبه یې پوره شي. ډاکټر صاحب دا ORS څه شی دی؟ دا دی دغه څو پاکټه واخله، دا ORS دی. یو پاکټ په 4 ګیلاسو ایښولي اوبو کې چې نږدې 1 لیټر کېږي ګډوه او په یوه ورځ کې ماشوم ته ورکوه. همداسې به وکړو صاحب. که چیرته ORS پاکټونه نه وي نو تاسو په خپل کور کې هم ورته اړوب په ډېره اسانۍ سره جوړولی شئ چې د ORS کار ورکوي. څه ډول اړوب؟ دا چې موږ یې په کور کې پخوو که کوم بل ډول اړوب دی؟ دا ډېر ساده او ګټور دی.
په 4 ګیلاسه اوبو کې 2 موټي اوړه او 2 ټونګې مالګه جوش کړه او بیا چې سړه شوه ماشوم ته یې ورکړه. دا خو ډېر اسان کار دی ډاکټر صاحب. همدا اسان کارونه چې ترسره کړئ که خدای کول ډېر ژر به ماشوم روغ رمټ شي. ډاکټر صاحب نور دارو مارو خو نه ورته ورکوئ؟ نه، یو ساده اسهال دی. همدا ORS او اړوب چې ورته ورکړئ جوړیږي، خو له دې سره سره باید خپلې شیدې نرمې وریجې د مستو سره د وریجې اوبو، یخني شوروا او شین چای ورته هم ورکړئ. ډاکټر صاحب ډېره مهرباني، کور دې ودان. تا سره دا په غاړه کې څه شی دی؟ چوشک دی ډاکټر صاحب. چوشک موشک ما ورکوه، دا ډېر ناولی شی دی، له غاړې لرې کړه. د دې په ځای خپله شیدې ډېرې ورکوه. وګوره ماشوم د لږ پاک ساته، ډېر خیرن دی. دا ټولې ناروغۍ له ناپاکۍ نه پیدا کیږي. بیا دې تندی ولې تریو دی؟ کوم ماشوم خو به ناروغه نه وي؟ تندی خو مې په دې تریو دی چې دا څو ورځې کې د ښاپیرۍ سره پټ پټ مجلسونه کوي او زه خبره نه یم. دا څنګه خبره ده چې زه ترې بې خبره یم؟ څه داسې خبره نه ده چې تا نه پټه وي. خبره دا ده چې سرور ډېر بې لارې شوی دی. د ده لارې ته راوستل پکار دي. اوښته یې وې چې کوم ځای دې سم دی چې غاړه دې کږره. سرور خو پخوانی بې لارې دی. زه فکر کوم چې لارې ته راوستل یې دا دي چې چېرته یې پښه بنده کړو. ښه نو دا خبره ده. او همدا خبره ده. خو ته ووایه چې ستا په نظر کې داسې څوک شته چې سرور ته یې وغواړو؟ دا ګلالۍ به څنګه وي؟ هوښیاره نجلۍ ده، کړه وړه یې هم ښه دي، په ونه او صورت هم ښکلې ده. دا سمه ده چې ګلالۍ هوښیاره نجلۍ ده. که ګلالۍ سرور ته وغواړو نو بیا د نیک محمد د ځمکې نه لاس ووینځه. زما خو دې خبرې ته هېڅ فکر نه و، خو تا ووې او ما هم ګلالۍ درته یاده کړه. زه دا خپلوي نه کوم، ځکه چې د نیک محمد ځمکه د لاسه نه وباسم. او ته هم په یاد لره چې په راتلونکي کې د ګلالۍ نوم یاد نه کړې. عاطفې ورندارې څه کوې؟ لوښي وینځې چې بیا درنه کوم یو مات نه شي. وبه ګورې چې لوښي ماتېږي او که پاکېږي. ورندارې پلوشه ناروغه وه، کلینیک ته یې راوړې وه. څه ناروغي یې وه؟ اسهال شوې وه، خو داسې ښکارېده چې د ناپاکۍ د لاسه ناروغه شوې وه. ستا خبره سمه ده، د هغوی په کور کې هېڅ پاکي ته پام نشته. د نجلۍ جامې ډېرې ناولې وې، ځان یې هم ډېر خیرن و. د هغوی ټول کور هم داسې چټل دی. هغه بله ورځ زرمینې خوشایې په دیوال تپل، په خوشایو ککړ لاسونه یې په خپل کمیس وسولول او بیا یې پلوشې ته شیدې ورکړې. نو تا ورته ونه ویل چې لاس ووینځه؟ ما ورته وویل، خو هغې زما په خبرو وخندل او ویل یې چې دا هسې خبرې دي. ښه نو دا ځکه خو یې لور اسهال شوې ده. ګلالۍ جانې د اوبو د یشولو مې ورته ووې، خو هغې ویل چې دا ټول کلیوال د ویالې اوبه همداسې څښي. ډاکټر صاحب هم ورته وویل چې جوشې اوبه سړوئ بیا یې څښئ. دا لا څه کوې چې هغه ورځ د پلوشې چوشک په مځکه ولوېد، بې وینځلو یې بېرته ورته په خوله کې ورکړ. د همداسې چټلیو او ناپاکیو نه میکروبونه وجود ته داخلیږي ورېندارې، او راز راز ناروغي ورنه پیدا کیږي. وایي چې د ناروغۍ مور ناپاکي ده. بله یې لا دا ده چې د زرمینې په کور کې ټول خوراکي شیان سرلوڅي پراته وي او مچان پې بونګېږي، هېڅوک یې سر نه پټوي. ما ورته ډېر وویل چې دا د کور صفایي او دا د ماشومانو پاکي لازمه ده، خو هغې ته زما خبرې هسې ټوکې ښکاره شوې. څه خبره دې ورته ټوکه ښکاره شوه؟ هسې د زرمینې د کور د ناپاکۍ په هکله مو خبره کوله. یوه بلا پاسي بلې ته وایي چې باو. ته کله پاکۍ او ناپاکۍ ته متوجه چې زرمینه یادوي. هیر دې شول چې هغه بله ورځ د په چټل ګیلاس کې اوبه راته راوړې؟ مورې دا ته څه وایې؟ عاطفه د زرمینې سره برابروي؟ عاطفه هم د زرمینې نه کمه نه ده. مور جانې دا زموږ ټول کور چې دومره پاک دی، دا ټول ستا او د عاطفې د برکته دی، او ته وایې چې عاطفه هم د زرمینې نه کمه نه ده. عاطفه په دې پوهېږي چې د ناپاکي نه ناروغي را پیدا کېږي. که ته وې نو زموږ د کور چورګوړي به هم ډاکټران شي. ګوره مورې، د
ګلالۍ د هوښیارۍ ساری نشته، په ډاکټرۍ هم پوهېږي. د دې جوړه بړه نجلۍ کله پیدا کېږي؟ ګلالۍ بده نجلۍ نه ده، ډېرې ښېګړې پکې شته. زما هم خوښه ده. دا ماشومان له کوره وباسه چې زما ماغزه یې وخوړل. یوه شېبه د باندې وځې، ځې لاړ شې، بیرون لاړ شې. او رایاده شوه، خبره په ګلالۍ کې وه. ګلالۍ ښه نجلۍ ده، خو مورې خو پکې نشته. ګلالۍ کې هېڅ خو نشته چې زما ورور ته کوژده شي، زما ارمان به پوره شي. یوازې زما خوښه شرط نه ده لورې، او نه یوازې زما او ستا په خوښه کار کیږي. ته چې راځي هر څه به اسانه شي. زه څه نشم ویلی، دا خبره دې په پلار پورې اړه لري. ولې پلار مې نه غواړي چې دا خپلوي دې وشي؟ پلار دې نه غواړي چې ګلالۍ سر ورته وغواړي، او که زما منې نو ته یې مه یادوه. آخر ولې په ګلالۍ کې څه بدي ده چې تاسې مخالفت کوي؟ خبرې خورې په کور کې؟ او وروره شته یم. زه وځم چې احمد دې باندې لاړ نشي. خبرې خورې زما په باره کې سلا وشوه که ونه شوه؟ خبره څنګه وه؟ څه مې پوښتې وروره، څه به درته وایم؟ خورې کې ته خبره وکړه، څه یې ویل؟ د میرې له خبرو معلومیږي چې د پلار مې خوښه نه ده. خوښه یې نه ده؟ وایي چې په دې برخه کې د ګلالۍ نوم مه اخلې، دا خپلوي نشي کېدی. دا زما د ژوند مسله ده خاپیرۍ. دا څه د پولې او پټي خبره نه ده چې د ناظر په سلا به فیصله کیږي. ورور جانه ته غلی شه، اوس لا وخت شته دی، دومره زر مه پقارېږه. زه په نورو خبرو نه پوهېږم، خو پلار ته مې دومره ووایه چې غیر د ګلالۍ نه زه د بل هېچا سره واده نه کوم.